کنن مو د مسلمان مغلوب یو مو ته هغه دبدبه مې روشي چې کومه الله رب العزت صحابه ورته ور کړي وه نبي پاک صلی الله علیه وسلم ته تنخواه نبی پاک صلی الله علیه وسلم ته الله رب العزت د نبوت کور ورکړلو څومره تکلیفونه خلق خپل کور ولا خلاف شو خپل ترونه دا خلاف شو ټوله مکه ښځې نرې خلاف شول چا به ایمان راوړل هغوی ته هم تکلیفونه ورکول تره کې تکلیفونه مونږ ټول هر چا ته علم ده خبره خو الله رب العزت د نبي پاک صلی الله علیه وسلم په حیات زمانې کې پور عرب مسلمان شول ټول اسلامي شریعت جاری شو د عمر رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې با اسلام مربع باندې د مسلمانانو ور حکومت شو فرمایي چې بعد کې تبعین د خبر ته ډیر لغون ته ملکونه بوشل ټول اسلام کې داخل شو خو مهنت رکاو شو بیا رکاو شو د غیر راتلن بند شو او کرتے کوم ملکونه ایمان راوړل مسلمان شو ملکونه بیا مرتد شو دا وجه چې مهنت نه کول وجه اوس د دین کور مهنت شروع شوی دی 100 سال تقریبا کم زیات کیږي اوس پورې مو مسلمانانو په سمجھ کې دا خبره نه چې دای مو لازمه ده ځکه دای مو لازمه ده او دا زما مو ته چاره کړی نه ده دا الله رب عزت مطلق کړی ده او کدا زما مو وګړو خپل ذمہ داری وګړو سرنګ دین کور حق دی دا شمو دا کور وکړو عزتمنو په دغه دنیا کې دی الله والا بدی دي دسه دبدبا بلار کوي قرآن کې آیات ولا مفهوم هم دسه دی چې تاسو دین سرنګ دی دین مهنت حق دی دا چې تاسو الله رب عزت تاسو ته دی روی زمين ولا خلافت بدی خلافت دا دی الله رب عزت ولا بدی دي الله رب العزت دین مهنت دی وجه نه کو ټول غیر ته هدایت ورکړي کوم بدبختو په نصیب کې هدایت نصیب کې نشته دی الله رب العزت وو د غیر دي د مسلمانانو ولا غلامان جوړ کړي دا دی الله رب العزت ودا دی عزت هغه الله ولا چې دا ټول مخلوقات الله نه غیر څومره چې شي دي دا ټول دی الله ولا محتاج دي په هر یو شي کې په هر حال کې په هر ځای کې دا دی الله ولا محتاج دي سوره خزانی دی دا دی الله دی د نبی پاک صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک دی چې الله ذات باندې متدس توکل وکړ دی چې لکه مو سره په دغه جیب کې پیسې دي کنه دغه پیسو نه زیاته بروسای مو دی الله په خزانو باندې شي دا مهنت نه مقصود ده چې مو الله رب العزت ذات باندې دوی یقین جوړ شي بل حدیث د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک مفهوم دی چې کله الله رب العزت باندې مو د توکل جوړ شو د توکل څخه کوم توکل حق دی چې الله رب العزت په تاسو ته د رزق بدیر کوي لکه څنګه مرغوت دی ورکی عزتمن دا د اغه نبی پاک صلی الله علیه وسلم له ارشادات دي چې چا به صحابه ته ویل چې هغه لکه زیره بل زی ته لور دی هغه به دې شي تاسو کول او چې دا غار لور دی کېدای شي او کچا وایي چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم دا خبره فرمایلی دی بس دا د اغه نبی پاک صلی الله علیه وسلم ارشادات دي عزتمن او دا سره د الله رب العزت ودی دي عزتمن کوم دا کور کوو الله رب العزت په دغه دنیا کې شتزادګان او ته مو دین مهنت کوو دا غیر کفار به ګټي مو به خورو دا د الله رب العزت ودی دي او صحابه او زندگی مو مخکې پرتا دي کتابونه نه ډک دي الحمدلله ټول ونه معلوم دي او کنه کوو څومره مسلمان ذلیل دي نور به ګورو نور مو په دغه خبرونه پیګو نه او بیرونه دغه علماء ولا کار دي مو خبر نه کدم نه دي سره مو اوس پورې خدا کار مو بګړو کوون مو هیڅ کومې کوو می کوونه می بګړو کوونه کې لګي دا مو بګړو کوو دا کو بیا هم دې الله رب العزت مهرباني دي دومره مددونه دي نبی پاک صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک ته هری چې اے صحابه دین لس حصے ده لس کته سی وای سا پرېګ دوی الله رب العزت تاسو نه زبردست تپوس کوي مو ورونه راتلون کې دي هغه وی واه حصہ کوي نه حصے بنه کوي الله رب العزت تاسو نه غوسه زیات مدد کوي صحابه ورته یا رسول الله متورونه نه نبی پاک صلی الله علیه وسلم تاسو مو صحابه ورونه مو هغه دي چې مو نه بعد کې په دغه دنیا ته رسي او زه به کتل نه مو به ایمان راوړي هغه مو ورونه دي او هغه وایي علماء څه فرمایي سوال د کورس د کوون دي د پورا څلور میاشتې کور شرط نه دي د کورس د کوون دي پورې ټول عمر ولګي او تم کورس ده بیا کوم کورس دا کو د کور کوم مشرونو ترتیب یې هر کور څلور میاشتې لګون دي بیا څلور میاشتونه هر میاشتې کې سروزه او د دې پورې مو تاریخ په کاپي کې لیکلې وي
دا نه دی چې زه په یوې میاشتې بعد لوړم یوه میاشته مخکې لوړم نه مو تاریخ لیکلی وي په تاریخ باندې به مو ځو که په هغه تاریخ باندې وي مو کور کې څنګه مسله وي که هغه بیمارۍ مسله وي که هغه د فصل مسله وي څه شي مسله وي وي مو همدغه قرباني دی صحابه خو خپل سرونه ویر کول هغوی دا قرباني وه مو دا دنیا والا کوم ضرورتونه دي دا دنیا والا د کور والا ضرورتونه دي بس مو دغه قرباني مو څه دا قرباني ویر کو کنه داسې وایي صحابه سره به د الله په مو راښتر کوي نو مو به دغه قرباني دغه دین چې کوم وخت مقرر کړی دی مو به دغه قربان کوو ورباندې که هغه سروزه وي که هغه شب جمعه وي که هغه موله ګاشت وي که هغه بیروني ګاشت وي که هغه مشوره وي که هغه کال کې 4 میاشتې وي کم از کم کال کې چلا او هر میاشتې کې سروزه او روزانه مسجد ته 8 غنټې ټایم ورکول کم از کم 2.5 غنټې نه خو چا نه وي ورکړی دا شروع کړي 2.5 غنټو نه شروع کړي 8 غنټو ته ورسېږي مخکې به بډو کېږي لکه څرنګه یو سړي دوکان دی که هغه یو کال دوکانداري وکړي هغه دوکاندارۍ کې هغه ترقي نه کېږي هغه به هغه دپاره څومره مشورې کوي بیا چېرې مو یو کال دی دوکاندارۍ کې پوره شولو کوم کار هم دی هغه دپاره به مشورې هم کوي یا به تپوسونه هم کوي یا به هر رنګ نه مناو کوي چې ما دا کار ولې نه بډو کېږي نو دې حساب سره که مو دین محنت کوو که نه چې وایي چې یاره کال مخکې زه په دغې درجې کوم زه هغه نه زوره بډو شي هر وخت مو دې باندې سوچ وي عزتمنو بیا به الله پاک مو ته دې کې ترقي راکوي مو لمونځ وو مو لمونځ کې تسبیحات څومره شول رکوع کې څومره شول مو دهان څومره هر یو شي کې عزتمنو مو دا شی هر یو شي کې مو دا شی فکر وي سوچ وي نو که مو دا سوچ وي مو دا فکر وي الله رب العزت به مونږ دا کار اخلي ډېر های لیول ډېر هغه سره به الله پاک قبول کړي ورته او بېطلب به تعالی رب العزت هدایت نه کوي عزتمنو مو طلبګار شو مو محتاج یو د حق رب والا محتاج یو کومره پیدا کړي د حق رب څخه مو ته رزق راکوي هغه مو ته هر یو شی راکوي څوک یې مني هغه ته یې ورکوي څوک یې نه مني هغه ته یې ورکوي داسې رحیم کریم ذات دی خو په دنیا باندې خو هغه رحیم دی کریم دی هر چا ته یې ورکوي او په قیامت باندې به بیا خاص مهربان وي او په خپلو نیکو بندګانو مهربان وي نو مو هغه اعلی راضي کړو او هغه اعلی به راضي کېږي خپلو حکمونو سره د خوږ نبي پاک صلی الله علیه وسلم په طریقو سره د خوږ نبي پاک صلی الله علیه وسلم چې مو هر یوه که مو مړی دی که ژوند دی هغه د خوږ نبي پاک سره په طریقې باندې وي مو هرې مسلې کې هرې خبرې کې مو علماو نه تپوس کوو چې مو نبي پاک صلی الله علیه وسلم زندګي تېره شوې ده که نه نبی پاک صلی الله علیه وسلم لوړه واده کړي دي نبی پاک صلی الله علیه وسلم خپل ودونه کړي دي نبی پاک صلی الله علیه وسلم زندگی د نبی پاک صلی الله علیه وسلم زندگی دا مولا نمونه دی د پاره عزتمنو صحابه هغه باندې عمل کړی دی دا په دې پاره دا بس دا معیار دی دا حد موږ دغه ته زور رسوي عزتمنو نو کوم دغه مهنت کې په دغه سوچ کې په دغه فکر کې مو کرتے مو ته مرګ هم راشي کنه عزتمنو کوم ته یقین ملو هم نشورو دای مو زندگی کې روم نه غالي الله په مو هغه سره اوچات کی ویلي مطالبه له زده کول ولایو لکه څنګه حدیث مبارک ته څوک علم په طلب کې کورس د وزي لري کې تمام کړو چې قیامت پورې دی الله رب عزت علماء سره حشر کوي نو مطالبه له نو په دغه کې کوم تمام کړو چې یقین هم نشوملو هغه صفات هم نشوملو الله په کومه صفات ول سره وچات کی او دې لپاره بس مو ته اراده ده چې ان شاء الله د کور به ژوندۍ مقصد جوړوم ژوندۍ مقصد به جوړوم او چا 4 میاشتې لګولې وي کوي ته پورا وي الله په ذات باندې توکل وکړي مو سره جمعات کې داسې کسونو دنیا د هر څه دی الله دی ټول پرګزارې رسي ډېرې الله مددونو خلکو خبر دي څنګه الله مددونو مو خپل جیب ته نه ګورو مو به الله باندې ځان قبلو بس مو به الله نه غوړو شپې الله ته وچا شو الله ته وجه الله نه وغوړو کنه ته بیا ګوره چې الله په مو ته ټولې مسلې څرګې مو حل کوي د مسلې حل کول ولا معنا دی د مسلې راوستنو ولا مو عمل سره نو کوم الله نه غوړو الله په کوم سره خیرت ملا کوي الله په کوم ته د ټولې مسلې حل کوي الله په کوم نه دین کور خلی او څوک چې دین کور کوي الله رب عزت سره خام ملا دی او ان شاء الله فرمایي چې د علماء نو سیمو دوی مخکې سم نه یو چې قیامت پورې د علماء وروړي کنه الله به تو فرمایي چې تاسو ته مو علم در کوله سیمونه در کوله دغه پورم در کوله چې تاسو جنت تاسو بس جنت تفریخه نو دا جنت مو ته ملو شي تاسو ټول ته ملو شي مو بچای ټول اخلاقات ته ملو شي ټول مسلمانانو ته ملو شي ټول انسانیت ته هدایت وشي دې لپاره دا مهنت دی او بغیر مهنت نه کیږي نه نو دا مهنت پر ان شاء الله ټول اراده کوي کنه مو ته اراده دې ان شاء الله پر مقصد به جوړو بس سره مشرونو ترتیب دی کول لګونه چې ضرور مې سری غاپول ته لوټ شي چا کول لګولې د اندرونو او د بیرون ته لوټ شي بس زندگی مقصد وکړو څنګه مشرونو ترتیب دی کوم سره ان شاء الله
الله دې موږ ټولو ته سونه کړي نو ټایم کار دی انشاءالله رسول هغه مخکې سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين څوک ګناه کوي بچي دا دی الله رب عزت ټیک سره بچ کیږي دا نو ما خاص الله ولا فضل وګڼو دي کې مو هیڅ کومه نشته او بیا الله رب عزت اف فکر کې مو دا کې نصر ولا فکر وکړو فرمایي سدي فکر دی پاره الله رب العزت 1,24,000 کم او بیش انبیاء علیه السلام د دنیا ته استولي دي فرمایي د دین یو سات فکر کول دا د زرو جنتونو بهتر دي وایي دین فکر یو سات فکر کول دا د زرو بیمار کلسو تپوس نه بهتر دي او د دین یو سات فکر کول دا د اویاو مجلسونو کفارات دی الله رب العزت خو ډېر لوی دی الله رب العزت وحده لا شریک دی الله رب العزت تنها دی الله رب العزت اول و اولین آخر و آخرین دی الله رب العزت یوه زمانه داسې وه عزتمنو چې د دنیا ته هیڅ شی نه و الله رب العزت خپل ذات او صفات سره موجود و بیا الله رب العزت د دنیا نظام ټول هر شي ته وجود وبخلو الله رب العزت خپل ذات او صفات سره موجود دی یو وخت ورونو داسې راشي چې د هر یو شی به الله رب العزت پناه کړي او الله رب العزت به خپل صفاتو او سره موجود وي الله رب العزت نه چانه پیدا دی او نه څوک پیدا شوي دي الله رب العزت تنها دی الله رب العزت په کولو باندې قدرت لري عزتمن الله رب العزت کولو باندې داسې قدرت لري یو شي ته اراده وفرمایي کن وفرمایي فیکون بس هغه وشي داسې کولو ولا ذات دی عزتمن الله رب العزت اراده وفرمایله و اسمانونه بغیر د ستون بغیر د سهارې ودرېدل او کله نه ویلوړ دي او کله ما پوری بدم وی الله تعالی خو په هیڅ شي کې رنگ هیڅ شي کې تبدیلی نه راځي عزتمنو الله رب العزت دې کون ولا ذات دی الله رب العزت اراده او فرمایله کوي فرمایل اوس مکه پیدا شول عزتمنو او فرمایي چې دی وبوي وا کترانه وا الله رب العزت څومره سمندرونه پیدا کړل ټول دنیا سيزدانان ټول مخلوق رجم شي وا کتره وبنشي پیدا کولای عزتمنو فرمایي چې دیوانی وا پانه نه وا الله رب العزت څومره سمندر ځنګلونه پیدا کړل او د خپل قدرت سره پیدا کړل فرمایي چې څومره ونی بوټي دي دا الله په علم کې دي په دا ونو کې څومره پاڼې دي دا په الله رب العزت علم کې دي په دې پاڼو کې څومره کرخې دي دا د الله رب العزت علم کې دي عزتمنو فرمایي چې د ځمکه الله رب العزت دی او نه پهلې چې د دنیا کې ټول وګوي بیا الله رب العزت د ځمکه پیدا کړ د ځمکې څخه بیا خورېدا چې بیا دې ځمکې باندې الله رب العزت د غرونه میخونو په تور ټاپ ویل ګاډ دی د غرونه د الله رب العزت مخلوق دی عزتمنو د څه چې غرونه شته مو د بلشتون ورته چې غرونه سړیو ته وګورئ ته نو ویل او دا الله رب العزت پیدا کړی دی او دې الله رب العزت ولا د یقین بدلون ته وشي او دا مهنت دې خبره دې عزتمن څومره ډېر وړو خبره ته پریشان یو یو د رزق مسله ده یا د وړي دنیا پریشانې دي خو داسې مسلې راتلون کې عزتمنو څنګه مو ګمان کې مشته او دا مهنت پر بالا رب العزت انبیاء علیہ السلام رسول اور انبیاء علیہ السلام په مخ کې به جنت جهنم خو هغه به څه لکه مو یو شی یو بل ګور کنه هغه به د منظر مخ کې وو
دغه کې نبی پاک صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک دی زه داسې ګورم چې دا ټول انسانان جهنم ته روان دي ټوپونه یې زه یو رانه سمیده شرمانې کوم نو انبیاء علیه الصلاة والسلام ته په دې خبرې باندې په قسم قسم تکلیفونه ورکولی شول عزتمن هغو به هغه تکلیفونه برداشت کول ما از دغې خبرې دپاره چې د دنیا تکلیفونه دا نه پوهېږي دا ناکام دا نپوهه دي نو هغو به دا تکلیفونه برداشت کول چې دا څرنګې وي د ما یو امتي جهنم نه بچ شي نو دې لپاره به هغه انبیاء علیه الصلاة والسلام هره نمونه تکلیفونه برداشت کول دنیا خو ډېره لږه ورته زندګي دی شپېته اتیا کاله زندګي دی ډېره مختصر زندګي دی عزتمن تېره شوله او تېرېږي فرمایي چې دنیا خو دوې ورځې زندګي دی یوه تېره شوله پاته دی یوه نن شروع دی سبا یې چا کتلی دی دا درې ورځې زندګي دی موږ په عزتمنو موږ د درې ورځې زندګي داسې تېرولو که موږ دنیا نه بلکل متلون هم نه یو که موږ دغې خبرې یقین زړه ته وشي چې زه به 100 کاله بعد 200 کاله بعد 300 کاله بعد به زه د دنیا نه خو به سم د یقین مو زړونو ته وشي عزتمنو بیا که موږ د څو الفاظ استعمالوو دا به بیا موږ نه کوو عزتمنو موږ به الله نه خفه کوو بیا به موږ هرې یوې خبرې کې به موږ دا ګورو چې دې باندې الله خفه کېږي او دې باندې الله خوشحالېږي بیا به هغه یایو چې کومې باندې الله خفه کېږي مو بیا هغه نه یې عزتمنو ویلې چې دغې خبرې یقین به موږ زړه کې چې موږ دنیا نه تلونکي یو که دغې خبرې یقین مو زړونو ته وشي عزتمنو چې موږ دنیا نه خو به څو بیا به چې موږ کوم اعمال نن سبا الله مو کې مونږ کېږي دا به بیا مونږ نه کېږي عزتمنو نو دغه محنت چې کوم دی دا د دغې خبرې والا محنت دی عزتمنو او د یقین جوړولو دپاره بغیر د دوت محنت نه کیدای نه شي چې یو سړی دا یې که نه چې ماته د کامیابي میلو شي او دا د دوت کار نه کوي یې دیوانو کا خواب دی دیوانو کا دا د لیوانیانو والا خوب دی قتل دی یو سړی چې ماته د کامیابي میلو شي دنیا آخرت کامیابي میلو شي خو بغیر د دین محنت نه میلو شي کیدای نه شي کله او خټه هغه خبره دا دی چې موږ اول کامیابي موږ دنیا شونو کې ګورو موږ چې موږ ته دنیا شونه میلو شي ښه ډېر میلو شي چاته میلو شي موږ دا کامیاب شو او الله رب العزت کامیابي په قرآن حکیم کې بیان کړی دی چې کامیاب شولو هغه انسان څوک جهنم نه بچ شولو جنت ته لاړل عزتمنو دا کامیاب شولو علما دې تفسیر کې څه فرمایي چې دا د ټولې دنیا جهان والا فقیر نه فقیر کاسي دا کامیاب شولو کدا د ټولې دنیا والا بادشاه وي دا کامیاب شولو او الله رضی کولو لپاره عزتمنو نه دي لپاره مالداري شرط دی نه بچي شرط دی نه فقیري شرط دی هر یو انسان چې په کوم حالات کې هم دی دا الله رب العزت رضی کولی شي عزتمنو الله رب العزت هر یو احکام علما متبین کړي دي واضح تیار شي اور الله رب العزت حق کریم رحیم ذات عزتمنو سمو اس فرمای کنه چې انسان ابو الله رب العزت کې مت پوری ذات پوښتنه کې څه تو ګناه ویلي کړي دي خدا تاسو باندې کې څه تو ګناه کوي توبه دی ویل نه دی وستلی الله رب العزت قرآن حکیم کې مفهوم دې څه دی چې انسان مو ضعیف پیدا کړی دی دینه په ګناه کېږي دینه په خطا کېږي دا بیا توبه وباسي دا توبه وباسي نو الله رب العزت د دنیا نظام جاری کړی دی دغه د پاره جاری کړی دی چې الله رب العزت څه لوی الله رب العزت نه لوی څوک نشته خو الله رب العزت خپل فرمایي چې زه لوی زه د بادشاهانو بادشاه یم الله رب العزت د نظام جاری کړی دنیا والا د مخلوقات والا دغه د پاره چې دا انس او جنس مو وپېژني چې زه څوک یم عزتمنو دغه د پاره پیدا او الله رب العزت خو خیدا چې انسان ګناه وشي بیا هغه توبه وکړي الله ته په سجدي پریږدي ګرګړه کې روي الله رب العزت پسند کوي عزتمنو دی باندې الله رب العزت خوشاليږي چې انسان ګناه وشي خطا وشي بیا هغه باندې هغه توبه استغفار کوي بیا هغه باندې هغه جوړي دی باندې الله رب العزت خوشاليږي نو موږ کمزوري موږ په ګناه کېږي موږ په خطا کېږي خو موږ توبه وباسو هر وخت به توبه وباسو استغفار وایو پیاري نبی اکا صلی الله علیه وسلم څومره لویه مرتبه ده عزتمندو هغه به څومره مرتبه هغه به استغفار یې عزتمندو او څومره مرتبه استغفار یې موږ د هغه ول امتیان یو عزتمندو موږ خپل مقام وپېژنو
دغه امت ډېر لوی مقام دی عزتمنو، موږ خپل مقام پېژندلی نه دی. فرمایي حاجي صاحب ته وزیر اعظم راتلو، حاجي صاحب ته وایي ته یې زه وزیر اعظم یم، ته دا وایې چې زه د نبي پاک صلی الله علیه وسلم امتي یم، دا د فخر والا خبره دی، دا د فخر والا خبره دی. موږ د نبي پاک صلی الله علیه وسلم والا امتیان یو، موږ په دغې خبرې باندې مو فخر وي، دغې خبرې موږ باندې فخر وي چې موږ د هغه نبي والا امتیان یو چې هغه د ټولو نبیانو والا امام دی، د ټولو نبیانو والا سردار دی، موږ د هغه نبي والا امتیان یو عزتمنو. نو دغه امت والا ډېر لوی درجات دي، په دې والا کوم فضیلت دی، کوم درجات دي، هغه الله رب العزت دغه دین کار سره تړلي دي عزتمنو. څوک چې د دین محنت کوي دا هغه د فضیلت کې راغلل، او که څوک د دغه دین محنت دین لري وي عزتمنو دا د فضیلت کې بیا نه رسي عزتمنو. او فرمایي چې لکه مخکې به څومره غټ غټ فرعون، قارون، حامان، همداسې نمرود تیر شوي دي، الله رب العزت هغو ته سزا پهله نه دی ورکړي، هغو ته پهله نبي رسولی دی، څومره سوه هغو عمرونه تیر شوي دي، بادشاهت یې کړی دی، په الله په ګرب کې نه دی راغلی، هغو ته نبي راغلی دی، بار بار ورته راغلی دی، هغو سره څومره دغه چلېدلی دی. د موسی علیه السلام باره کې فرمایي چې د فرعون باره کې چې موسی علیه السلام دعا کوله، هغه دروازې ته به زنه سبی به تلو او بېګۍ به راتلو، هغه ملاقات نه کېدلو، دعا کوله. علما صاحب فرمایي بیا چې کله هغه ملاقات وشولو بیا هغه ته څومره دعوت بېل کړلی شو، څومره پړوګا راوړه، څومره به کېدې عزتمنو. خو د خبرې مقصود چې شی چې هغه نه ومنله، بلکل نه یې منله، بیا موسی علیه السلام به دعا وکړه هغه دپاره، به دعا وکړه، الله رب العزت په هغه ټایم ورته چې تا به دعا قبوله شوله. خو فرعون الله رب العزت فرمایي چې 40 کاله بعد هغه ته بیا سزا ورکړله. نو الله رب العزت په دې زمانه کې که هغه مسلمان دي که غیر دي، الحمدلله دین محنت نسبت سره ټولې دنیا پچ ته دا اواز ورسېدلی عزتمنو چې دا کار حق دی او سچ دی، څوک یې کوي هغه یې مني، که څوک یې نه کوي هغه هم د کار مني چې دا حق او سچ دی. او دا نن سبا د امت مشکلاتو کې مبتلا دی، د مین وجه هم دغه دی عزتمنو. نو موږ خپل ځان باندې رحم کول دي، خپل اهل عیال باندې رحم کول دي، خپلې محلې باندې رحم کول دي، ټول انسانیت باندې رحم کول دي عزتمنو. فرمایي دنیا کې څومره 2.5 لکه خلک مري، مرګ سره هغه جهنم ته ځي عزتمنو. یو انسان خپل ځان وخه او ټینګه کړي که نه سترګې تکلیف کېږي، داسې هر انسان ته تکلیف کېږي. مسلمان دا خو خیرخوا دی د امت د انسانانو باندې. نو دا د موږ لازمه دی چې موږ په خپل ځان هم رحم وکړو، خپل اهل عیال باندې هم رحم وکړو، ټول امت مسلمان، ټول انسانیت باندې رحم وکړو. دا کار ته مو خپل کار وایي، دا کار دا مو خپله ذمه وګڼو چې دا مو له ذمهداري دی، لکه څرنګه مو خپل کور والا کار ذمهدارۍ سره کوو که نه عزتمنو، دې نه زیات موږ دا ذمه وګڼو. ویل د دنیا خارجي زندګي دی عزتمنو، 80-80 کاله زندګي دی بس تېره دی، که چا ډېره وګټله یا به دا دنیا دا پرېږدي ته نه دنیا به لوړه شي، یا به دا دنیا پرېږدي دا به ورله لوړ شي عزتمنو. نو ډېره مختصر زندګي دی چې سړی چې خپل ګریواني کې سوچ وکړي موږ په خپل زندګۍ باندې موږ مخکې څومره کسان موږ په دغو مټو یوړل قبرستان ته ښخ مو کړل. نو داسې موږ یوه ورځ د دنیا نه تللي یو او ټولو نه اچانک حمله کوونکی شی څه دی خو موت دی، مرګ دی، مرګ. اوس نو څومره مجمع دی، اوس څونه په د دنیا کې مجمع دی عزتمنو، 100 کاله بعد څونه دا مجمع دی، په د دنیا کې څومره خلک دي، د 8-8.5 ارب خلک، دا یوم دنیا کې نه و 100 کاله پهله. و عزتمنو 100 کاله بعد به څومره په د دنیا کې دي سره دي، موږ دې دنیا کې نه وو، دې دنیا نه به مو ځو. څومره خلک دي، دې یو په 5 ګونه به بړو شي، خو چې دا کوم موجود دي دا خلک به نه وي عزتمنو. نو دا مو والا زندګي دی. نو دغه زندګۍ دپاره موږ څومره محنتونه هم کوو، کوششونه هم کوو، شپې هم کوو، ورځې هم کوو، سړه هم نه ګورو، غرمه هم نه ګورو، خپل مسلمان وروڼه هم دې دنیا دپاره مو خفه کوو. نو دا خو ډېره مختصر زندګي دی او مقصد چې موږ کوم دی خو آخرت دی عزتمنو. الله مو خوشحاله که بار بار دا خبره کېږي، الله ماته توفیق راکړي تاسو ته چې پوره فایده وموندئ چې بیان اول نه اخره پورې وکړي. بیان ختم نه ده، تاسو ته به اودسونو ټیم میلاویږي انشاءالله.
15-20 منټ بعد بیا 15-20 منټ اودسو ته او دی وخت کې موږ ته لږ د پرې ضرورت وي 70-80 کسان زړه ملګري الله مو خوشحاله کړه ودرېږي جزاکم الله بار بار سوال کیږي چې دا وړې تقاضې پوره کوو الله مو غټې تقاضې پوره کولو توفیق په دعا به ته وګورئ دا وړه تقاضا څو پوره کوي یا ټولې تقاضې پوره ټولې پریشانۍ ختم کړي کورونو نه پریشانۍ لري کې کاروبار پریشانۍ راشوي ماشاءالله راشوي الله دنیا آخرت کو خاصه راشوي ماشاءالله مخکې راشو جزاکم الله مخکې راشوي مشورې زوی ته لکه کسان کم دي څه کسان نور راوځي ورونو نه ګرمي شته نه سردي شته خپل بیان اورېدل یو ثواب ده د پرې کې د زرونو خلکو اعمالو ثواب سړي ته ملويږي دا خلکو موټرسایکل دغه سنبالي شي ټولو ثواب اجتماعي ثواب جزاکم الله اسې کسان ما پسې داسې ما پسې دا خالي ځایونه ډاک پرې ولا پسې تاسو ته بیا ان شاء الله نور وخت ملويږي دا کال نه ملګری راغلا دا لګ دې کارګزاري او نن دې کال نه راغو بس شوی دي دا یو کال مطالبه اخري کې دوی نه وکړه کنه نو مختصر زندگی د عزتمند تیر شوله مخبل تقریبا 50-55 سال عمر دی پته مونږ د سرنګي تیر شوله نبی پاک صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک مفهوم د سیدې چې محمد و 60-70-80 سال عمر دی بدی کې نه په دنیا نه سی نو کنه سبا موږ ګورو 80 سال ډېر کم خلک راسي هغه سو پریک دا نو دا مول زندگی دی دا مول عمر دی نو ډېر خلک دی چې تاسو کول الحمدلله کال ورشه دی الله دې رحم دې کرم دې فضل دې الله په توفیق سره بس نو الله په چا دوونی وکړي زخپل ځان په دې سره سوچ وکړي کنه کوم حالات کې کوم ماحول کې الله عزت مو ته ګناګور خلکو دې دې پر خبر کړل بیا کول دې پر ډېر غټه خبره ده الله دې رحم نو تاسو ټول کوم نه ډېر خیر خو ان شاء الله یو باندې پر وګورو خپل به مالا نه وړو مثلا نه وړو ان شاء الله الله په نت مو مثال کې ډېر لګول الله په ډېر زیات تر کې الله په ډېر ورته اونکه ځوته نو مو اته کسانو جماعت واخیرګي نو بلوچستان ته تشکیل شوی اگر کوم روح هغه بلوچستان د ایران پټه ولا خو لکه مخکې کوم خلکو تکلیفونه کړي دي جماعتونو کوم تکلیفونه وشیا تکلیفونه اوس نشته دي عزتمنو لکه څنګه تبلیغ والا مثال ورکړي کنه چې په خلکو ډنډې خوړل دي اوس خلک ډنډې خوري حقیقت سره عزتمنو اوس اډې نه خوري اوس پسونه خوري ګډان خوري ښه دومره کرامونه کیږي دومره خلک د دین کور نه خبر شول دومره د دین کڅوب نه دی لوړ سورزایم لګولې دي هغه دومره قرباني کوي دین ولا سره دومره محبت ساتي دومره سره کینی دومره سره مرسته کوي دومره کرامونه کوي نو هغه تکلیفونه خلکو تیر کړی دي هغه مو دي کور لاره پر وکړي دي دومره کرامونه دومره لکه هغه پر گزارې به کوم کمی کسانو په بیانوالي چیرې د سیدی باندې باغو دلال د سیاو سره یو خچار وو یا بون ور سره وو یا وو خار ور سره وو نو پورې زوري د باغو سفرې کولې جمعتون کې بنا تکرار اوس هغه نشته دي ځکه وای نامناسبه خبره بار بار بیان کړل خو ملګری لږ کم لړ دیو لاړ شورونه علامه خوشاله کوي دعا وته وکړي چې دا تقاضا پورا کوي خدای ته ټول پرشانای لري کور ولا د کاروبار ولا ماشاءالله ودر شي ماشاءالله 10-15 کسان لاړ شي ماشاءالله نه دا دمر ګران کاراله خو دنیا آخرت خاصه کا علامو کورونو کې خیرونه راواله اولاد کې مراواله چاته مو محتاج ماکا دین تقاضې پورا کوي الله ټول تقاضې پورا کوي جزاکم الله یسو کا صلاح شما نو مګودر نه دی بل ته جیونی وتی دې نه مولا بیا لکه په لارو دې نه شروع شول جیونی نه نو هر چا د دین بعد جوړ کېدلو خو کته وایم کنه چې د 8 مهینه 12 دن تقریبا لکه مولا غټلو خو 15 دن وو کوم کوړ کې څوک سرزا لګي کنه زه ته دور اسانته سره بنو لګل کې مو د 8 مهینه کوم روخ اسانته سره تیر شوی دی بار بار موږ د جمعه کې مذاکرام کوله
موږ ته کله د روح میراو شولو ځنه ملګرو به حساب چې څو ډېر سخت علاقه ده او داسې غرونه دي او داسې اوبه نشته دي داسې ګټې دي خو بیا مشورې کې خبره شوه چې یاره موږ ته مشرانو طرفه کوم وي انشاءالله دا کې خیر دی نو هغې باندې بیا امیر صاحب سلام وکړه چې په هغه روح مو کوم لوړي که نه که زه ته وایم که نه چې بار بار به مو دا مذاکره کوله چې دومره اسانه سروزه موږ په ګواډ کې نه دی لګولي لکه څومره موږ تاسو ته کې بالکل که زه ته وایم چې پیل خو موږ سره تکلیف وي خامخا خو د قربانۍ به رسي نو الله دې موږ ته برداشت کولو توفیق هم راکړي خو چې موږ هغه خپل کور بچي هم هېر شول خلکو موږ سره دومره محبت وکړل خو عمر تیر شو عمر رضی الله تعالی عنہ ته چا وایي چې دین ته د وجې نه وچم کېدل هغه ورته چې دین خو چم کېدلی مقصد دا څه که څومره اکرام ولري محبت ولري انشاءالله ډېر الله په بېقبول هم کې انشاءالله تاسو ټولو ته دعا کوو موږ هم ورته کوو خو د دین ډېر کمای دی ډېر کمای دی نو د محنت ډېر زیات ضرورت دی ځکه دا هم مسلمانان ورونه دي ځوانان بډاګان بالکل چې دی لکه یو سړی غیر آباد ځای ته لاړ شي نو دا موږ ذمه دی چې دا به موږ هر وخته پورې کوو دا د کال والا کار نه دی دا د چلي کار نه دی دا د سروزي کار نه دی دا د څلور میاشتو کار نه دی پهله خو دومره محنت کول دي چې دا کار مو زده کړو مکمل 100% مو کار زده کړو چې دا کار نبي پاک صلی الله علیه وسلم په کوم شان کړی و صحابه و بیا هغه طریقې سره کړی دی هغه محفوظ کړی دی موږ ته رسولی دی او اوس ما هغه دین مو 100% زده کړو بس بیا مو مات وخته پورې دا کار مو زندګۍ مقصد وګڼو لکه څرنګه علما فرمایي که نه چې ټولو نه اسان کار بیرون سفر دی دا ټولو نه اسان کار دی بیا هغه نه خپل ملک دا ګران هغه نه دا بیا یوه درجه ګران کار دی بیا هم ملک نه په خپلې ضلعې کې هغه نه دا بیا نور ګران دی د خپلې ضلعې نه بیا په خپل کلي کې د هغې نه بیا نور ګران دی بیا چې په خپل کلي کې خپل جومات کې دا بیا هغې نه نور ګران دی او په خپل جومات نه په خپل کور کې دا بیا هغې نه نور ګران دی او خپل کور نه په خپل ځان کې روسته دا بیا ټولو نه ګران کار دی نو چې دا کار خپل زندګۍ کې خپل ځان کې روولو بیا خپل بچیو باندې کور کې محنت وکړو بیا محلې کې محنت وکړو بیا خپلې ضلعې کې بیا ټوله دنیا مو د کور میدان دی خو دې دپاره اول دې دپاره نیت کول دي چې موږ دې کار دپاره نیت وکړو چې دا مو لازمه دی لکه څرنګه زه خپل پټي د سمې موږ ته څوک ونه یې که نه خپله صبیرو اوچتېږو خپله ترتیب کوو هر سړی دی کوم سړی کوم کسب کې مشغول دی هغه ته څوک څه یې نه مې رسېدل هغه خپله هغه دپاره اوچتېږي ټیم ټیبل یې جوړ کړی داسې دا کار مو خپل نه زیات زوري وګڼلو لکه څرنګه صحابه وګڼلی وو الله رب العزت دغه دین محنت سره ودا دی ودا فرمایي چې چا دکان دی چا کوم یو کار دی هغه سره دا ودا نشته دی تو ته به رزق لاسې ملویږي هیڅ چا سره ودا نشته دی خو څوک چې د دین محنت کوي عزتمند هغه سره د الله رب العزت ودا دی چې تو ته به رزق ملویږي د عزت والا رزق هم درته ملویږي څوک چې د دین محنت کوي الله پاک به داسې دین رزق ورکوي چې دې ګمان کې به هم نه وي عزتمند د دین محنت سره دا نه دی چې یو مو آخرت به جوړېږي د دین محنت سره به مو دنیا هم جوړېږي لکه څرنګه الله رب العزت د صحابه والا جوړه کړه صحابه خو دې دپاره ډېرې قربانۍ کړي دي فرمایي چې صحابه یو عالم ته نصرت ته راغلی وو هغوی چې صحابه چې کله افغانستان ته داخل شول که نه هغو خپلو کې هډوکي وختلېدل هډوکي هغو خو دې دپاره چې قربانۍ کړي دي نو موږ دپاره خو نه قربانۍ شته هغوی وینې توی کړي دي هغوی
د کوره بچي پرې خپل کور پرې خپل دا خو هېڅ مسله نه وه هغوی د کوره غټه مسله څه وه د نبي پاک صلی الله علیه وسلم زیارت پرې خپل دا ورته غټه مسله وه خو دین محنت یې کوره هغو هغه هم قربان کړي دي عزتمنو لکه څرنګه یې فرمایي که نه عیسی الله رب العزت پیاري نبي آقا صلی الله علیه وسلم ته دا فرمایلي دي چې زه تو نه بعد بل نبي نه رستم ته به یو داسې امت تیار کړې داسې امت به تیار کړې چې هغه به تو غونته به هغه د خپلو بچیو د بیبي قرباني به ورکوي خو خپل خېټې به د به هغه کوڼې تړي داسې امت به یې تیار کړي او دنیا ته به لګت ورکړي دنیا ته به سره او فرمایي چې څوک چې بیا دنیا ته لګت ورکړي او د الله حکمونه په خپل سر باندې وکړي الله رب العزت فرمایي او د نبي پاک صلی الله علیه وسلم سیرت د هغه والا طریقې په خپل زندګۍ کې روولي الله رب العزت فرمایي ای نبي چې ما کوم مدد تو سره وعده وه زه به دغو خلکو سره مغه شی مدد کوم دا د الله رب العزت وعده دی عزتمند او بیا فرمایي چې ای نبي چې ما کوم رحمت نظر تو بللی دی دا شی رحمت نظر به زه د امت باندې بیا کوم خو څوک د نبی پاک صلی الله علیه وسلم طریقې په خپل زندګۍ کې راولي د نبی پاک صلی الله علیه وسلم کلمې پسې وځي خلکو کې بلو کوي در بدر خلکو پسې ګرځي دغو سره د الله والا وعده دی 100% دین سره د الله رب عزت والا وعده دی عزتمند